کتاب کاو اواصل کې د قبایح او بیانولو مقصد دا او جواب او دا اعتراضونو د دینه په اړه د صدق د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دینه مخکې آتا قبایح د اهلی کتاب بیان شو. دې دینه رښتا نه هم قباحت ذکر کوي د اهلی کتاب. نه هم قباحت سره تحریف الکتاب دا کتاب مقصد بل طرف تاړول او داغی مقصد بدلول دان نه هم قباحتو د اهلی کتاب. دات مخی سرا ربط داو مخی آت کی او فرمائن چی دا خلق دا خلقو پا مالونو کی خیانت کی وسوئی دا اللہ دا کتاب سرا هم خیانت کی دا خلق لکسن چی دا خلقو پا مالونو کی خیانت کی نا دا اللہ پا کتاب کی هم خیانت کی. یا مخیات کہ اللہ فرمائل درے خلق و پارا دا خیری تے حصہ نشتا. سوال پیدا شو ولی دا خیر حصہ والا اللہ نور کئی. جواب دارے وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ دی دا سی غلط کار کئی نو داغی پا وجبانی اللہ تعالیٰ دیل آخرت کی اس خیر نرے مقرر گئے. وَإِنَّ مِنْهُمْ دا اِنَّا دل تیراوڑ پا مخ کی کلام کی اِنَّا نو راوڑے نکتہ فرق داوے شاہد ہے کہ دا خبر زمرہ ناشنا خبر نو دا خلقو پا معلوم کی خیانت کول زمرہ عجیب خبر نو لکسنگ چید اللہ پا کتاب کی لیو اللسان کول تمرا ناشنا خبر ہو زکی پا کلام کی را این نراوری. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَقِنًا يَوْ جَمَعَاتْ فَدِيُوْ كِيشْتَرِ يَلُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ نو این نکی مانا رسیش را تحقیق دارا من پا خبر کی ذکر اوڑی چیدا سی خالق پدی کشتا او فمنهم کی اشارہ کی تنویع و تقسیم تھا بعض یقیننا بعض دری ملیاننا خامخا یو جماعت سے چاڑے خپل جبی پا کتاب بانے یلونا دلیو اللسان نرے جبی آڑا ولتوی آڑے خپل جبو لرا بالکتاب پا کتاب بانے او دسی طریقہ بانے دا جب آپ کتاب بانے آڑی لتا سبو من الکتابی چتاسو گمانو کئی فدے بانے من الکتابی دا کتابنا
دوسری طریقہ بانی آغا الفاظ ادا کی چی سڑے ہوئی چی آو دا اللہ کتاب اولوس لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب او حال دارے چی نوی دا لسلے شوئے دا کتابنا دا سا طریقہ بانی بے جب آڑا ولا پا کتاب بانی دا دی دا جب آڑا ولا طریقہ سوا یو طریقہ دا وم پسیرین ہوئی الفاظ بے پدس طریقہ بانی ادا کلا چراغی دا وجن بدا الفاظ زمانہ بدلی دا حرکات و سکناتو کی بے فرقوک لکا قرآن تورات کی رسی راغلی ولد اللہ عیسیٰ ولد اللہ اللہ و عیسیٰ علیہ السلام پیدا کرے ندئی براٹ کہہ رہے سے ادا کو ولد اللہ عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بچے رے لغون تیٹکی کی بیدا الفاظ لغون تی بدل کلا حرکات سکنات نداغی دو جنب مانا بدل شو نو بیا بی خلق و تویل گورت تورات کی دالی کری انجیل کی دالی کری چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زیرے دا به یو طریقه دی خلکو کولا دویم طریقه دی خلکو بداوا دویم طریقه دی خلکو دا ادا و دا تلوی باغ داوا چکلا باید زان نه عبارت جوړ کو آغا بے پدسی طریقہ بانی ہوا چی مخاطب بدا گمان کاو چی دا گنی دا اللہ کتاب آغی تا پا حدیثو کی السرسارون المتشدقون ویا خلق تا عوام خلقی کن آغا پا دی غریب بانان سکوی آغی تا طریقہ دا سوی دا اداوی ادا دوسی طریقہ بانی بے ادا وکلا چی مخاطب بداوی چی گنی دا دے دا اللہ دا کتاب نہ خبر ہوگی اس وقت امدا سے طریقہ شکل دا عربی الفاظ سکوئی نہ مخاطب خیلدارا شی ہوئی دا قرآن نے خبر ہوگی دا عوام ذہن کے دائی چی سوک دا عربی خبر کئی گنے دا ٹول دا قرآن نہ خبر کی کلب دا طریقہ ہم کول دریم طریقہ یو چاب دا قرآن دا تورات الفاظ ویل دیبا دسی شبہات پاگی بانی را وصل چاگا مقصد بے دا کتاب بیخی بدل شو دا بے ہم لیو الكتاب کاو کن لیلیون آلسنتا ہم بالکتاب ترازون بے وکر پاگا خبر بانی نو مخاطب بویل چی اشتے بے دا مقصد نینو فائے کہ تورات یا انجیل کے بدل رسول اللہ صفتوں نے راغلی دی ودا الفاظ و مقصد بدل کو چرے دی خدا مقصد نہ دیکھا آدھی مثال زمان پر زمانہ کے ہم شتا دی وقت کی بریلیان چی آئی وی انما انا بشرن قرآن کے اللہ وی انما وی انما دا چی دوانا متصیل وی نمانے دارا یقینا زبا شر ما دی دتی وی انا ما انا بشرن یقینی خبر دارا چی ما انا بشرن زبا شر نیو حال دارا چی آیات کی دا تک دوانا متصیل لکل شی دا انا ما دے دا انا او ما نرے تابعینو پا زمانہ کی او سڑے ہو فتوی بے خلق الورکولی پا آخر کی بے حاضا رأی الحسن داما چکم فتوی در کرن دار حسن بسری رائی دے حسن بسری تا چاویل ویل تا دا فتوی رشتی ور کرے آگا ویل ماخو نے دور کرے پلان کی دے کہ ملا لگے و آگا ویل چی دا دا حسن بسری رائی دا آغم دسے ہوئی حسن بسری پسر آگا ویل ما دا خو نے دیویل تا تسنگ ویل چی دا دا حسن بسری رائی دا ناغیر ویل ما خود سینی دی ویل ما دسی ویل چه هازا رأی الحسن دا زما رأی دا چه دیر مزی دار را رأی الحسن خمان دی ویل ما رأی ویل
دیتا سوی دیتا الفاظ پا دست طریقه بانی ویل چه مخاطب دا خیلوی کی چرا دار کتاب نده او حال دار چه آقا دی کتاب نده. سورت نساء کی براشی و رائنا لین بیال سنتهم رائنا تکی ویواد دابیم فاوا پا جب بانی دا این لفارا دا رستل فریق نیسم دی منهم خبر مقدم وار کل چی دا این او دا لام پا من چی اتصال لا تو کچر تا لامی پا خبر داخل کرے دا غیر وجنا کا الفی والاوی چی کل اتصال لازی نو بیا با لام رستا پا اسم بانی داخل اول بیا بکاری و این منهم خبر دا منهم دے کا فی والاوی ظرف چکم لے اسم دا این نشکی دے وَإِنَّ مِنْهُمْ يَقِنًا بَعْضِ فَدِوكِ خَامَخَائِ وَجَمَعَتِ چَارِ اِخْفَلِ جَبِلَ رَا فَكِتَابْ بَانِي دلیل فارا چه خیالو کی تاسو فاغی بانی دی کتابنا حال دائی چه وما هو من الكتاب اگر دی کتابنا نید زاننی دا خبر جلگ شیخ الاسلام من تیمی رحم اللہ وی پدی که آخر کم داخل لی زاننا حدیث جلگی او بیا پا آخر کوئی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغی نسبت بیا رسول اللہ تکی ویقولونا ہوا من عند اللہ اوائی ہوا دا محرف شرے دا طرف دا اللہ نرے ہوا دا کم چی پا جوابانی کوگا دا شرے دا دا اللہ دا طرف سوال داری چی دا خبرہ دی ولی کئی مسلمانان نری جواب دار دی دنیا پری بانی باعث کری دی اصل چی دی دنیا دلالش دی راوندول رو پارا با دی دا کار کر وما ہوا من عند اللہ و حال دار چی نبو دا دا اللہ دا ترمنا گورا دی دی که تقرار یو قسم تراغی یو دلی ویل وما ہوا من عند اللہ من الكتاب بیوی وما ہوا من عند اللہ دا دو ځل تکراری ولی وکړو دی اصل کې دوه کارونه کړي یو ځل یې تحریف کړی دی مخاطب به خیال کاو چې دا د الله کتاب دی الله هغه محرف په باره کې ویل چې ما هو من الکتاب دویم ځل دی تحریف کړی دی او د دې نسبت یم الله ته کلی من عند الله الله وی وما هو دا منصوب الله ته چیرې دا من عند الله نه اللہ تا چھلے کمی خبری نسبت کوئی نو دام اللہ تعالی تا دی نسبت صحیح نرے دار زان دی خلق جو کرے گویا که دی دو کارو نکلی یو یہ تحریف کرے و یو یہ داغی نسبت اللہ تعالی تا کرے اللہ تعالی وی دا دوانا خبری غلطی دوانا کارو نی غلط کری ویقولونا علاللہ الكذبا اوائی دی امیشر فارا فاللہ وانی دروغا دی مزارے کے معنی دا سیشی دا تجدد دا بیا بیا دی پا اللہ بانی دروغوی کنمی شرف بار سوال پیدا شو کی دیشی دی تا بدا دروغ ویلو پا اللہ بانی دی گناہ معلوم نیک جواب دارے اوہم یعلمونا او دی پویگی چی دروغ ویل پا اللہ بانی سمر گناہ را دارے او تکا معلوماتی چی پا اللہ بانی دروغ ویلو که سمر گناہ ہم یعلمون نو دین بیا دام معلومی گی کن اومیان خلق چی رہے ناغی پا اللہ بانی دروغ نا جوڑی دا دروغ چی جوڑی پا اللہ بانی دا کار دا چا دے دا علماء و کار دے آگی دسی تحریب کی ما کانا لبشر ان یوتیہ اللہ الكتاب والحکم والنبوا دا لسم قواحت دری خلق ذکر کی لسم قباحت سرے الافتراء الصالحین والانبیاء نیکانو پیغمبرانو بانے دا خلق دروغ ہوئی کا درے خلق عادت دارے چی پا نیکانو پیغمبرانو بانے دروغ ہوئی نصارا ویل کل چی عیسیٰ علیہ السلام تو درے زمکن آسمان تا منگ تے دا وصیت کلے و چیارا ما با خپل الہ جوڑ کئی زما بندگی بکوئی داغ اعتراض او داغ خبری اللہ جواب کئی نمڑا ما کان علی بشرین درے تعلقم دا نبوت سر رے کرن گولا عیسیٰ علیہ السلام
خو مونږ ته دا وصیت کړی وای پیغمبره ته څنګه دا خبره نه منې ته څنګه د دې قائل یې چې د الله نه سوا بل څوک الها او حقدار د عبادت نشته دا هغې جواب الله کوي ما کان لبشر دروغ ولې وایي دا په پیغمبرانو باندې ما کانه د دې مخکې سره ربط همدا و مخکې ویل دی په الله باندې دروغ وایي که نو اوس وایي لکه یو د هغه دروغو نه دا دروغ هم دي ځان نه یو کار کوي او د هغې نسبت کوي الله تعالی ته د هغې نسبت کوي یا صالحینو انبیاء علیه السلام ته د هغې نسبت کوي ما کانه قاسمی وی ما کانه مانا سره ما صحا ولا استقام نه دا جایزه لبشرین لیس یو انسان لپاره د ایس یو انسان لپاره دا جایز نه ده کما خبره ایوتیه الله الکتاب دا ایوتیه الله په ترکیب کې صفت دی د بشر دپاره مانه داسې یو انسان چې الله وله کتاب ورکړی د هغه دپاره دا نه جایز چې ثم یقول للناس کونوا عبادا لی که هسې خلک یې ووایي که نه کیدای شي ویلی شي هسې خلک خو داسې کس چې الله وله کتاب ورکړی هغه داسې خبره چرته هم نشي کولی د هغه دپاره د سره دا جایز نه ده او د سره کیدی نشي د هغه نه دې د وجې نه چرته و سوال ونه کوي چې ډېر خلک دا خلکو ته وایي که نه چې زما عبادت کوي وی هغه خو داسې خلک نه دی که نه چې ایوتیه الله الکتاب والحکم والنبوه بعضې مفسرین وایي دا ما کانه د پاره د نفي د امکان دپاره ما کانه مانه دا ممکنه ده سره نه ده د بشرین د یو انسان دپاره دا د سره ممکنه نه ده کیدای نه شي دا خبره چا ویلې دا ما کانه دا په مانه د لاین بغي سره دی ما کان علی بشری من لا ینبغی لبشر دیسی یو انسان دا پارا مناسب ندی ایوتیه اللہ الكتابا دیسی یو انسان دا پارا دا مناسب ندی دا غر شان صدا خبر مناسب ندی کنی چی اللہ دی کتاب ورکر بیر دی دیام دا سکارو نکی کلا چی پس اللہم راشی کن اکثر پا کلام دا عربو کنو مانای سی لا ینبغی مناسب مانا ایرائی مناسب نه ده جایز نه ده د هیڅ یو انسان دپاره چې ورکړي الله هغه لال کتاب کتاب لرا والحکم سنت لرا حکم نه مراد څه دی سنت او هغه علم چې هغه سبب دپاره د سنت وګرځي الله دې ول علم د کتاب هم ورکړی او سنت دې ول الله ورکړی او علم دې الله هم ورکړی والنبوه الله دې ورکړی وي پیغمبري ثم یقول للناس دا سما په ترکیب کې عاتب دی فایوتیه الله الله دې ول کتاب ورکړی او بیا دې لا خلکو ته وایي چې شی عباد اللی بندگان زما لپاره سوا د الله نه دا سما ته په کلام د عربو کې څه وایي سما استبادیه دا ډېره بعیده خبره ډېره لرې خبره الله دې ول کتاب هم ورکړی او بیا دې دې داسې کار هم کوي بیا دی دیوائی خلکو تا چه شیع بادن لی بندگان زمان پار سواد اللہ نا دا دلیل دی پدی خبروانی یو نبی خلکو تا دی دعوت ننی ورکے نو دی رو جنا دسی نومم کے خودل ناروا دی چه آغا پا آب دید دا نبی بانی دلالت کی چه دا دا پلانکی لکام کتابون نومنی لکی دی آب در رسول عبد النبی دا نوم ناروا دی ولی ځکه یو نبی دپاره دا نه دی جایز چې هغې خلکو ته د دې دعوت وکړي نو دارنګې هیچ چاله نه دی جایز چې د چا د بندګۍ نسبت دې پیغمبر ته وکړي دا من دون الله کې دواړه مانې صحیح دي استقلالا هم صحیح دی او اشتراکا هم صحیح دی د الله نه دې تجاوز وکړي نو څنګه یا د الله سره د بل چا عبادت هم کوي د نبی آیا دا دی چې الله دې بیخي پرېږدي او د بل چا بندګي دې شروع کړي ولكن كونوا ربانين دا پیغمبر چاته د دې دعوت نه ورکړي څه ورته وایي ولكن وایي خلکو ته چې شی تاسو ربانین الله والا
خلق تا دې خبرې بیان کوي کنه چې الله والا جوړ شي د الله سره تعلق کون کی جوړ شي. ربان من هغه څوک چې راغی تربیت شوی د الله په خدای تو با عبادت باندې. هر یو نبی خلق ته دې دعوت ورکاو کنه چې الله والا جوړ شي د الله سره تعلق جوړ شي. د الله والا سړی په څه باندې جوړیږي؟ طریقه به دا دوه خبرې به ورته ښودلې که بما کنتم تعلمون الكتاب. په دې وجه باندې الله والا شی چې تاسو به نورو خلکو ته تاسو به زده کاو په خپله کتاب لرا او په دې وجه چې تاسو به نورو ته لوستو د الله کتاب. د ربانی د الله والا جوړېدلو دا دوه طریقې دي که یو انسان تعلمون الکتاب سره په خپله د تعلیم د کتاب کې یو سړی او تدرسونه مدارسه صحیح بل چاته بیانول د کتاب. دې دوو طریقو باندې سړی الله والا جوړېږي د الله بنده جوړېږي. فرې دات نه داسې معلومېږي چې پر ربانیو من یعلم القرآن من یعلم القرآن ویعلمه. ربانی هغه سړی ته وایي که نه چې هغه په خپله نه قرآن عزده کړی او نورو خلکو ته عزده کوي. دا سړی لوی ربانی دی که نه؟ دا الله والا سړی دی. وس بیاد کې دوه الفاظ یې راوړي، یو یې تعلمونه راوړی دی او بل یې تدرسونه راوړی. دا تعلمونه اوله مرتبه یې، اوله مرتبه دا یې که نه چې سړی د الله کتاب په خپله نه عزده کړي او تدرسونه دای چې بیا یې وروسته نورو خلکو ته د هغې مدارسه او بیان وکړي. قاسمی دې عاد دلاندې لیکلي عاد دلیل یې په دې خبره باندې چې الله والا سړی کله جوړېږي چې څوک د الله کتاب عزده کړي. نو لوی د الله والا جوړېدلو نښه څه ده؟ چې بما کنتم تدرسونه چې نورو خلکو ته بیانې، دا یې لویه نښه. دواړه خبرې چې را جمع کړي نو مقصد دا دی چې د قرآن د عزده کولو د نور چا ته بیانولو مقصد څه دی؟ چې سړی ربانی جوړ شي، عامل جوړ شي د الله تعالی په کتاب باندې. ومن اعظم العمل علی کتاب الله، لوی عمل وی بیا څه دی؟ تعلیم الکتاب و تدریس الکتاب. دا یې لوی عمل دی که او لوی عمل چې دی نو د هغې نه وروسته هغه کتاب کې چې صحیح هغه عزده کول په هغې باندې عمل کول. د دې د وجه نه چې کله وایي یو سړی د الله کتاب لولي او په هغې باندې عمل نه کا، دې انسان خپل سایه خپل ځان تباه او برباد کړ. د الله کتاب لولي او هغه باندې دې عمل نه، نو مقصد د الله د کتاب لوستلو خو څه و؟ دا مقصد و چې ته د الله په کتاب باندې عمل کوونکی جوړ شي. عمل دې پرې نشته دی، یوازې لولې نو ربانی کم مقصود د الله د کتاب د لوستلو چې و هغه په تا کې بیا نشته. ربان منصوب دی رب ته او د الف او نون پکې دا د نسبت په لحاظ سره خلاف القیاس پکې راغلي. د دې دا تصغیر په نسبت په دې طریقه باندې نه و پکار، ربا یینه پکارو د دې نسبت. خو الف او نون پکې راغلي دي خلاف القیاس د نسبت دفعه. مبرد وی ربانی بیا چاته وی ارباب العلم هغه چاته وی چې د علم خاوندانی کن هغې ته وی ربان. قرطبی وی ربان هغه چاته وی العالم بدین رب، د الله د دین نه چې خبرې کنن هغې ته سوی هغې ته وی ربان. او الذی یعمل بعلمه هغه ته سوی هغې ته وی ربان، چې خپل علم باندې عملی کن هغه ته وی ربان. عبدالله ابن عباس صاحب چې کله وفات شو محمد ابن الحنفیه هغه ویل ما تا ربانی و هذه الامه، د دې امت ربانی وفات شو. نو هغه سړي ته ربان وایه کنه چې یو د الله په دین پوهېږي او د الله په دین باندې عمل ورسره هم وي. ولا یامرکم من تتخذوا الملائکه والنبیین اربابا. لا یامرکم دا عتب دی په مخکې ثم یقول بانی
ثم لا یامرکم ان تتخذوا الملائکه دا پیغمبر چره دا بشر دا به چاته دا خبر نه کوي نه چاله د خپل عبادت دعوت ورکین نه چاته دا وای چې ملائکه یا انبیاء ول ارباب اونی سي دا ولی ذکر کا طبعا مقصد پدې کې څه دی رد کول دی اصل کې په يهود او په نصارا باندې نا یہودو بداویل چیرا منگ تا پلانکی پیغمبر داویلی چیر پلانکی ملک نا دعا غاری پلانکی ملک آبستاس حاجتو نا پورا کئی لا یا مرکو من تا تخیز الملائکہ و نبی نرباب بعضی مفسرینو آیات دلاندی لکی دی یہودو نصاراو بغیر چی دا سڑای چی دا نبوت دعوی کی کا مقصد دا پدے دعوے کدارے چی سبا زمان خلق الہ جوڑ کی لکسنگ چی رئیس علیہ السلام نے جوڑ کلے ہو بیاتونو کی اللہ دا خبر ردو کمان ولا یامرکم دا نبیر شان سر دا خبر ندا جائے سیاغر یوزل اللہ دی پیغمبر کی او بیاری خلق تا دی خبر دعوت لک ولا یامرکم من تتخذ الملائکہ دا یامر منصوب زکو چالتا یقول بانی آتا پدو ان دلان دے دا مخکنی ان دا ان یوتیہ اللہ دلانی طور لگی او نا امر کئی تاستا اجازت کئی تاستا چی تاسونی سی ملائکے والنبینا و پیغمبران اربابا دا دعوتم چال دا نور کئی ارباب مکی ترشی و آت کی تفسیر ترشیو حقدار دا حیل او دا تحریم دارنگی ارباب سرے چی آگا لائق دے عبادت ارباب دان دے چاغا تربیت کا دروان مانی پات کی دارا داخلی ور پیغمبر نہ برب نہ جوڑے داغا نہ بہ حاکم شرعی نہ جوڑے داغا نہ بہ حاکم نہ جوڑے چگن دے بہ رضان نہ تحلیل و تحریم کئی پیغمبر خدا نہیں شکوالے نو پیغمبر چی نہیں شکوالے بل تو کی پتر قولا سے نہیں شکوالے نو دارنگی رب کی معنی دا تشیر حق دار دے عبادت نو رب کی معنی دا تربیت ہم دا چاہ لائق دا تربیت بد اللہ نہ سوا بل سکھ نہ جوڑے آیا مرکم بالکفر بعد اذا انتم مسلمون آیا تاستا اجازت در کئی فکو پر سرا پستان چی وی تاسو مسلمانانا چال دا دے دعوت ورکول زما عبادت کوا یا دا پلانکی ملک کوا یا دا پلانکی پیغمبر کوا دا خواسر کی اجازت ورکول دی دا کفر دا امر مانا ارزے کی دانے چی امر کول امر مانا دا تسر اجازت حدیث کی چراغلی چی رسول اللہ وی لو کنتو آمر آہدا ال تم مانا دا سشی دا اجازت در تم مانا دا وکا کنا یا مرو کم مانا ایو جیزو کم مل کفر تا اصلا دا کفر اجازت در کئی فستانا چی تا سیوی مسلمانا و اذا خذ اللہ میساق النبینا لما تیتکم من کتاب و حکمہ دا بل قباحت تیرے دے ہو آدر قباحت حاصل لائے دا آغا پیغمبر نے داخل کی انکار کی چا دا آغا فبارک اللہ علیہ وزتول و انبیاء علیہ السلام ناغست مخی لسم نمبر قباحت انو داری یو لسم نمبر قباحت آدم الایمانی بالرسول اللذی اخذ اللہ من جمیع الانبیاء العہد بیہی دا آغا رسول خبرم دینا منی کنا چا اللہ دا آغا فبارکی دا طول انبیاء ونالا وزاخیستے ہو دا آت مکی سر بیارا بددائے مکی آت کے دا نبی شان بیان کو وسوئی چکل دا سی نبی دا تراشی کنا دا آغا تصدیق کوا الفکار دا خبر بیمن الفکار آپ کے ترغیب اور کے ایمان روڑا تھا آخری رسول بانے در آت پبارہ کے یو قول لاؤ دائیس ٹکے متعلق رہے پو اسکر محذوفہ سے آپ دویم قول لا رہے چدا متعلق رہے پو اسکر محذوفہ سے درم قول دار چرا متعلق رہے پرستا قالا اقررتم اذا خذ اللہ میثاق النبینا پاول سورت کی وجہ سے مانا کہ
دا خبر او ته بیان کاه پیغمبره کله چې الله واخیستو له زه ټولو انبیاونه دا خبر او ته پیغمبره بیان په دویم صورت کې به داسې معنا کې اے یہود دا خبر رات کی کنا چکل اللہ اللہ و زفی سیور ٹولو پیغمبرانونا بری خبر لگا یا گیرناو کی کنا دا خبر تلت سو چکی پدر این صورت کی برسی معنی کہ قالا اللہ و تویل تاسو اقرارو کو دایو تکل ویری ویزا خض اللہ کل چا اللہ فی سیور لو زفی پیغمبرانونا آغا وقتی تی اللہ دا خبر داغینا فی سیور آد دا چا پبارکه مشہور دارا شد آیات تے پبارد آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم او اللہ لوز دا طول و انبیاء و ناخیستے او پبارد تصدیق دا آخری پیغمبر طول و انبیاء علیہ السلام تا اللہ دا ویلیو کنچ آخری پیغمبر کل راشین دا خبر بمانے طول و انبیاء و نے دا لوز آخیست چکل دا مانا شی پدی صورت کے مراد با در رسول نا آخری پیغمبر مرادی نو بیا با مانا دسی که کلا چلا خیسته و لاو لوزا در طول و انبیاء علیه السلام نا آلوزی دسا خیسته و در تصدیق در آخری پیغمبر دایو قول و فریاد که دویم قول لاو چ اللہ لوز اخیستی او دا ٹولو انبیاء علیہ السلام نا دا یو بل دا تصدیق مبارک اللہ ہر یو نبی تا داویلیو کنا چی اے پیغمبرا کستا پا وقت کی بل پیغمبر راغے نو دا غمل گرتیا بکے دا تصدیق بکے دا نصرت بکے ہر یو نبی نا اللہ تعالی دا لوز اخیست حافظ ابن کثیر ہوئی دے دوانا قولونو کی ستزاب کو نشتا کن دا درم قول پا کی جوڑ شو چی دوانا خبری سی دا آخری پیغمبر فبارک ام اللہ دا خلقونا تا انبیاؤنا تصدیق آخیتے ہو نو دا ہر یو نبی نے دا بل نبی فبارک دا تصدیق لوز آخیتے ہو دوانا کسی تعارض نو پیرا کی دا لوز تی اللہ آخیتے ہو نو پا کم زیکی تی دا لوز آخیتے ہو یو قول لاو چی دا پہین دا بیاسد کی اللہ با چی کم نبی را لے گو کنا پا آغا وقت کی بیتی دا لوز آخیتے ہو پو وقت دا بیاسد دا آغا نبی کی بیتی لوز آخیتے دا یو قول پر ایک دویم قول لاو چی دا لوز آخیستل مانا پا محکنو کتابونو کی دا دی تذکیره شروع دا غینه تعبیر کرد پا لوز آخیستل سرا گویا که تورات و انجیل کی دا دی نبی پا بارا که تذکیره دا دی لوز شروع دا دا سیپتون بیان شیو دا دا سی دا لکه چی اللہ دا هر یو نبینا دا دا پا بارا که لوز آخیست ادری ما مشهور داره چې دا الله وزی تاخیست او په عالم الارواح الله چې کله دا انبیاء علیه السلام پیدا کړل کنه په هغه وخت کې دا الله وز واخیستو چې دا آخری پیغمبر تصدیق وکوي دا خبره به منئ نو عالم الارواح کې ته الله تعالی دا الله وز اخیست په عالم الارواح کې الله دا درې لوزونه بیا اخیستي د بندگانو یو لوز د توحید په باره کې هغه راځي سورت اعراف کې سورة اعراف یو سلو دا دوا و یم نمبر آت کی ذکر کئی چه اللہ دا ٹولو انسانان نا دا توحید پا بارک لوز اخیستے ہو وَإِذَا خَذَا رَبُّكَ مِن بَنِي آدَم مِن ظُهُورِهِم اللہ لوز اخیستے ہو دا اولاد دا آدم نا اولوز پسا اخیستے والا سو بی ربکم قالو بلا فدی بانی لوز اخیستے ہو نو دویم لوزا په باره د دعوت کې وو د ټولو انبیاء علیه السلام نه الله لوز اخیستی او د دعوت په باره کې تاسو به د الله دین طرف ته دعوت ورکوئ دا ذکر کوي په سورت احزاب اووم نمبر آیات کې ذکر کوي چې الله د ټولو انبیاء علیه السلام نه دعوت په باره کې لوز اخیستی اووم نمبر آیات سورت احزاب وَإِذَا أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْهُ نو دریم لوز آغا دا آخری نبی دا تصدیق مبارک و فعالم الارواح وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ پا
فعالم ارواح کی اللہ لٹولان بی علیہ السلام ندالا و زخیص دا تری قول ری پری لوز داخی سلو پا زیکی چی کم زیکی دا لوز داخی سلی شیو دا لوز چی بیا خی سل شیو نو آغا لوز دا دی آخری نبی دا چان دا لوز داخی سلی شیو دا آخری نبی فبارک پا دیکی او قول داره چی دا لوز داغی رستنو پیغمب دنورو پیغمبران ناخی سل شیو فبارد دا آخری نبی کی موسق لهم چی کم دیم چانا چی لوز اخیصل شو داخری نبی بارکی آغا سوکو آغا انبیاء علیه السلام دویم قول دارا چی دا لوز چی اخیصل شو ندا دو امتیانو نا اخیصل شو دا پیغمبرانو دا طولو پیغمبرانو داغی دا امتونو نا دا لوز اخیصل شو چی خامخا دا آخری پیغمبر تصدیق بکوی آدریم قول داری چی دا غور قول داری چی دا لوز دا دوانو ناخی صلح شیو هر یو نبی نم آخی صلح شیو ندارنگی دا آغی دا امتیان نم آخی صلح شیو ولی دوانو که خوشتا آروز نشتا کنا نبیانو تم دا ویلی شیو که آخری پیغمبر آغی تصدیق بکوی نداغی امتیانو تم دا ویلی شیو که آخری پیغمبر آغی نداغی تصدیق بکوی نو کلا چه اللہ خیسته و لوزا در طولو انبیاؤنا لوز در چان فبارکی و در آخری پیغمبر فبارکی آلوز سو آلوز رست ذکر کئی لوز داو کن رست آت کی بیوی لتو امنون نابیهی و لتنصرنهو داغ لوز دی اللہ در طولو انبیاؤنا لوز خیسته و لما تیتکم من کتاب لما دا ما پا مانا دا این شرطیه سرکا لئین آتیتو کم من کتاب و حکمه سم جاو کم رسول مصدق لما ما کم لتو امنون نبیه دا بلوش اللہ و تلاویل خام خواب پدی شرط بانے کما در کتاست کتاب پدی شرک کتاب می در کو او حکمت می در کو او بیارت رسول اللہ نتاسو بسی شرک کوئی لتو امنون نخام خواب پاو بانے و ایمان نوی دویم قول داو چی دا ما دا فمانه دا اللذی سر ده للذی آتیتو کم من کتاب دا من کتاب دا غیر فاربی بیان خام خاقا چی ما درکه تاستا دی کتاب نا خام خاقا چی ما درکه تاستا دی کتاب و دا حکمت نا آدرین داره چی چاویلی لما فمانه دا محما سر ده محما تیتو کم من کتاب هر کلا چی در کم تاستا یو کتاب و حکمت و شریعت لرا دا ما آتیتو کم مانا دا مازی دا ما چی تاست لکم کتاب در کرا یو کم حکمت و شریعت می در کرا مراد دی حکمت نسره دیده که شریعت و قانون بیاراشی تاستا رسول مصدق لما ماکم پیغمبر دا تراشی دسی پیغمبری مصدق لما معكم چه تصدیقون که داسه چه ساسرین قرآن کی اکثر پا دیر و زینو کی دا صفت دا چا دی دا آخری نبی دے کا دا آخری نبی فوارک اللہ دا مصدقون تکی دیر استعمال دسی او رسول اللہ شی چه آغاز تاسر کتابونو تصدیق کون که نصبہ کوئی لوز دارے چه لتو منو نابیهی و لتنصرنهو خامقا ایمان براوڑی فابانی ولتن سرنهو مدد بکوی تاسو داغا آخری پیغمبر بانی با ایمانم راوڑی فا داغا نصرت بهم توی لتو منون نبیه ولتن سرنه آت بانی دو سوال پیرا کی یو سوال خدا پیرا کی کنه چه اللہ هر یو نبی لکتاب ورگه حال داره هر یو نبی لو خلا کتاب نو ورکی کا نو دلتا ما تے تو کم مانا بدا سکے چھ ما در کری تاستا کم کتاب سنگا یا خپل دا تمیلاو شوئی او یا دارا چھ ربلنا تفات شوئی دوانو فبارا کیا تے تو کم سی غیستی ما بی نو دویم سوال دارا دی لتو منون نبیهی ولتن سرنهو دو دین خدا ما نمیگی کنا چھے ایمان با پیراوڑی دا پیغمبران و دا آخری پیغمبر نصرت با هم کئی
چاغ پتے زمانہ کشت دے نو نسنگ بد آخری پیغمبر بانی ایمان لڑی سنگ بد آخری پیغمبر نفرت دے دے کہ وقف دے وقف کے مانا سر ان ادرک تم ہو آخری پیغمبر بانے با ایمان نوڑے او دا نصرت بکوئے کو بالفرد پا زمانہ کتاب سو رالان دیسو آخری پیغمبر لرا آخری پیغمبر ام رالان دیسو نو پا بانے با ایمان ام نوڑے او دا نصرت بہم کوئے دوے مدارا چی ایمان او نصرت سرے غائبانہ ہم کی نصرت کا ایمان خو بس پا آخر کی چی تکل راولی گلے شوی نو بس ویائے زمان پا آخری پیغمبر ایمان شتا او نصرت ادارے چی خپل امت تداغی صفت بیان کی نصرت ادا ہم دے چی دا کم او صاف دین و آغا خلق و تخکارا کی کنن چی دا آخری پیغمبر دا دا صفتون او دای حالت قالا اللہ تویلا اقررتم تاسو اقرار کوی دلیل وزو و آخستم علا ذالکم اسری واخ لئی پدی بانی مضبوط لوزو دو خبری ہوتا اللہ وکلی اقرار پدے لوز بانے ہم وکی او پدے بانے زمان مضبوط لوز ہم واخ لئی دیدے کہ اقرار تم دی استفہام کے مانا رسی شیدہ دا طلب اقرار پہ وکی او واخ لئی پدے بانے زمان مضبوط لوز اللہ و تدوانا خبری وکی اقرارم وکی اور دوے مدار چی پدے بانی زمان مضبوط لوز اموالی چی آخری پیغمبر تصدیق بہم کوئی زن علماء دسی مانا کرے آقرہ تم پخپلان دبن پدے لوز بانی اقرار کوئی واخستم علا ذالکم اسری او آخلی با دخپلو متنونا پدے بانی مضبوط لوز زمان دخپلو متیانونا با ددے پبارکی مضبوط لوز آخلی قالو پاول توجیح وسسوا دیویل اقرارنا منگ اقرار کرے رے دا لوز منو یا اللہ چی آخری پیغمبر تصدیق بکو ناغد اسر پبارکی سونویل والی اقرار مستلزیمی اخیستلو دا اسر لہ اقرارم چوکو بستا لوزم پریبانی واخیستو کن اکا دویما توجیشینو بیارسی اقرارنا منگو پخپلان یا اللہ اقرار کو دو متیانو پبارکی را تا پتا نشتا شاوی بز منگا خبر منی او کنبی منی زکی آغا ذکر نکو اک وقف کی کنا وقف کی دیتا اشارہ وکی گویا کہ اگر یو جانبی حضب کرے اقررنا و اخذنا علا ذالک اسرق اقرارم کو یا اللہ پدے بانستا مضبوط لوز منگا دیات کی بیا مفسرین وی چی دا وس خوان بیا نشتا کن وس دا حکم دا چارے دا علماء دے بس ہر یو نبینا اللہ دا لوز اخیستے ہو چی دا بل نبی بسکے تصدیق بگ نو خبر دالا چی دا ہر یو عالم نم اللہ دا لوز اخیستے چی دا بل عالم مل گرتی آبگ بل نبی فبارک دا آغا تصدیق بکی او دا آغا مل گرتی آبا ہم کی نو کدا چی یو عالمی کا نچی آغا دا بل عالم پا علم بانی خفائی مخکنے عالمی او بل عالم پیرا شی آدے پی خفشی نوایت تا دا نبی وارث خونے کنا زور عالم تا دا سوا اللہ دا ہر یو نبی نا دا اللہ وزخی سے ہو چی دا بل نبی با تصدیق کوئی دا عمل گرسیا با کوئی دا نصرت با کوئی محکنی عالمہ مشر عالمہ یو کشر عالم پیدایشی نو تابانی فرض دی چی دا عمل گرسیا با کی دا نصرت بکی ولی العلماء ورثت الانبیاء علماء دا انبیاء وارثین دی نا آگ کار بدائیم کئی کم کار چی انبیاء علیہ السلام عالمانو کی بیا اقسامی کا زن عالمانو کی خدا سے عالمی چاہا صرف پخپلان دا بیان کولی خوگی یو قسم عالم خدا سی چی پخپلان دے بیان ہم نہ کئی حق نہ بیانے او بلی چی بیانے نو آغیم خوک نہیں دیتا دا علماء پہ اصطلاح کے کافر عالم بیاوی ظالم حق نہ بیانے او چی بلی بیانے نو آغیم پہ بدلے گی آسی بے نم دا عالمی خدا عالم خونے دے کنا دا خو کافر دے چی دا حق با بیان پا دبانی بد لگی زال لے نکے انو بلم دی بدیشی پا دے کار بان دوی ممر طبق کی زنی عالمان دا سی چی پک پلان دا حق بیان نئی خدا دا بل بیان پی خن لگی یا روی زب بیان کوم او درس بکوم او بل سوک بیان کئی دا دوی ممر طبق کی چی آتا متکبر عالم ویلیش دیر تکبر را خیستے کا
کله دا د الله رضا سوچوي نه د بل په بیان باندې بده نه خپه کړي بلکې دی او د بل په بیان باندې خوشحالي دی. نو درېمه مرتبه کې حق پرست عالم صحیح بے پخپلان دا بیان ہم کئی او دا بل بیان ہم پی خلگی دا عالمم دے خدا دوسرے چی پخپلان دا حق بیان کئی او دا بل بیان ہم پی خلگی دا ہم خا عالم دے خدا دینا یا سلورم مرتبہ کی خا عالم اغدا ہے پخپلان دا حق بیان کئی او دا بل بیان ہم خاوری خدا پل نسبت پانی دا بل چا بیان دیر خوشی زلے دا غواڑی چی حق دے کرتا بیان شی چی دا بل لخلے نا بیان شی نو زیتا بسائی او دا صفت واصل کے لچا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن مسعود تیویلے ما تا قرآن ویا اغویل دا اللہ رسول فتاقو نازل شوی تا تی ویما نبی علیہ السلام ویل زدہ کو خوما کنا چی دا بل چانے موا ورم دا بیان نا حق پرستا و دا طولو نلوی عالم آغا عالمی پخپلان دا دا حق بیانم کئی خود بل بیانی پنیز بس سرخ پل بیان تکوگی چه بل سوک دی دا حق بیانو کی او دا بل چاپ بیان بانی نخفگی. عبداللہ ابن ادا علی رضی اللہ عنہ ہوئی چه کلی و علاقہ کی زور عالمی کن او بل عالم دا حق کار شروع شی او دا رست مکن عالم پی خفش علی رضی اللہ عنہ ہوئی واللہ وی قسم پا اللہ درے مخ کے مولی سے مقصد دا حق دین مقصد نہیں بلکہ خلق و تزاہ کارا کولا دا یہ مقصد دے چھے خلق دا مشریع و ملکی و خانی و منی دا یہ مقصد دے کہ دا وی دا اللہ مقصد رضا مقصد وی علی رضی اللہ عنہ دے و پر خبر خوش خوشحال شوئے ولی دا دین پا کار کے دا بل ملگر ہے پیدا شو دا یاد ساتن غالی چھے دا بل چاہ دا دین پا باب پا پروگرام بانی خپا کیدل نہیں پکا آر سمرہ چھ سوک دا دین کار کئی کنا بایا وقت بس چھ سمرہ دیری گی بس پدے کہ بخیری قالا فاشہدو وانا ماکم من الشاہدین مخی وقت دا ایفیمونو مسئلہ وقت اول کی دا ایفیم ایچ آسارا نو پدے علاقہ کی ناول کے خلق کو منگ پسی خبری شروع کردا دا قرآن توہین دا پلانکے چل لیا شیر بیا چې وته پته ولګل چې نه د دین کار خو پکې کی کنه نو ډېر خلکو بیا پیدا کړو مال چې زر پیدا کړم زه پنه خفه کیږم ولې که د الله دین مقصدی نو زما ما ته پرې څوک څه تنخوا نه راکړي خدا یو کمی به د هر چا چې هغه داسې کار کوي چې د یو بل سره ټکراو کړي چې چا ستا نه مخکې ایف ایم جوړ کړی دی نو خپل ایف ایم ته دې ګوره هسې نه چې د بل چا سره ټکراو نه کړي ورنه هسې نه چې د الله تعالی دین په ضد باندې بنا نه شي او تا بم کې چې ستانه څوک سبق وای نه دته وطن وای چې بل چانه سبق موا یا بل چا ته غوږ مګدا ورنه کني بیا به په ضدی وای نه دی مولا کراش وای خلکو ته چې چانه وای سبق وای دا قنا وای ولی د الله دین دې چې چانه ځکه نه قنا عزت. امام احمد ابن حنبل سے سره یو شاګرد و شپږ کاله ته سبق و شپږ کال شپږم کال باندې یا شاګرد و ته وای تا سره شیخ سے پاتشم ام ارتهل او کنه بل عالم قال لال شما استاد او تویل امام احمد ابن بلیر ارتهل ولزا ول ولی د هر یو عالم سره د سی علوم ور سی چاغه د بل عالم سره نه کا دلیل وجه نه نخبه کې ابن حجر وی د سلف طریقه دا و چاغه به خلق ته دعوت ور کاو د دې خبرې چې بل چا فال سبق لال چې بل چانه دا دا نیکان خلق صفت دی کنه چې یاره بل چانه سبق و خیر دا د سی عالمان صفت قالا فشهدوا وانا معکم من الشاهدین الله ورته ویلي فشهدوا د دې خبرې بیان کوي او زه سره ستاسو نه د بیان کوونکو نه یم تاسو هم د دې خبرو بیان کوي نو زه هم د دې خبر بیان خلکو ته کوم یا مراد دا شہادت نصر ایک گواہی تاسم پا دے بانی گواہی ورکوی خلکو تا تاسم پی گواشے اوزا سرستاسنا دا گواہی کون کو نیما تاسم دا گواہی ورکوی نزبم دا گواہی کون ندرے ملال چی مراد دا شہادت نصر ایک شہادت دا ملائکو مراد اللہ ملائکو تاویل فشہدو گواشے پا دے بانی وانماکم من شاہدین زہ سرستا سنا دا شاہدین نمک ملائکو تاسم پر خبر گواہ شین زہم پر خبر گواہی
فمن تولى بعد ذلك ناسو كما خلي فاستدينا نداخل غير فاسقانا بیا کی چا سره خبره انبیاء علیہ السلام ته څنګه فاسقان ویل کی؟ اصل کی مراد څوک دی؟ امتیان د انبیاء علیہ السلام مراد دی. امتیان کی چې چا اعراض وکړو کنن فولائک هم الفاسقون. د څنګه اعراض وکړو؟ ان حاضر رسول د آخری پیغمبر تاریخ بچاته یهود او نصارا او تبعی کنه فمن تولا بعد ذلک. دوی مدارا چې اصل کی کلام په طریقې له تعلیق سره دی کلام اللہ دس وئی فتح انبیاء کے چاد آخری پیغمبر خبر او نہ منلا مداب فاسق ہوئی صحیح رکھا دے شرف وجود سرا بیا با جزا موجودی کی خامر انبیاء علیہ السلام کی یو پیغمبر دس نو چاہیے آخری پیغمبر ان انکار کر دایات بے رسی دے کر لئن اشرکتا لیحبطن عملک آیات پشانت وئی بھی دیکھ مراد فسق نہ بس فسق کامل بت مرادی کامل فسق چاہ فسقی پا مرتبہ دک کوپر کی ویا افغیر دین اللہ یبغون. حافظ ابن کثیر بے وی دری آت دلان دی خضیر علیہ السلام وی اپاس شوی دے وی وری کجوان دے وی نو خضیر علیہ السلام بانی پرد وی چی داخلی پیغمبر سر پا جہادون کی شرک شوی وی حال دار ہے خضیر علیہ السلام پیو غزا کے در نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر پر جنگ کے نرے شریک شوئے معلومی گرا چھ خضیر علیہ السلام آگا سشے ویر آگا اپاس شوئے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ غم دسی ویلی چھ خضیر علیہ السلام کو جوندے وے کن فاغبانی دا فرض چھ دا آخری پیغمبر خبرے دا آغا نصرت اکلے و دا آغا مدد اکلے و دا آخری پیغمبر افغیر دین اللہ یبغون ایتولا ان حاز النبیین فغیر دین اللہ یبغون. دا پیغمبر دا خضیر علیہ السلام دا حیات مسئلہ انشاءاللہ سورت کہف کے تفصیلی رش دا مسئلہ تا ایمانی مسئلہ نا دا کنے چی خضیر علیہ السلام جوندے دے یا ملک ملی امخدہ او کو جوندے امخدہ تفر پکن رج صرف دوم رہی چی بعضی مشرکان تینا دا شرک دا پارا بے خبر ثابتی داغی دا وجینا منگ ترجیح ورکو داغی ممات لپا حیات بان آیا سوا د دین د اللہ نا یبغونا دا خلق لٹائی آخری پیغمبر نمانے کن دا اللہ دا دین نا آوڑی تا دین اللہ سرے آد آخری پیغمبر منل دی کن حال دارے چی اللہ دا پارا تابیر یاواتو کی اسمانون کیری یاواتو کی زمک کیری چتا دا اللہ پیغمبر دا اومنی و کوئی نمانے کن دا اللہ دین اومنے کوئی نمانے نو دا اللہ دا پارا نور خلق و تابیشتا کن قانون دا اللہ نبا سوا بل قانون نگوارے پغیر دین اللہ یبغون. حال دارے چی اللہ دا پارا تابیر یاواتو کی اسمانون کیری یاواتو کی زمک کیری توان و ترہا سوکلا تابیری تواف و خسبانی و ترہا سوکلا تابیری فزور بانی. بعض خلق دا اللہ تابیری پا خوخ تابیری بعض سوک دا اللہ تابیری پا زور تابیری دا اللہ دا توان او کرها دا چا سر لگی بیا یو قول داو چی دا توان دا منفی سماوات سر لگی او کرهن دا الارض سر لگی اسمانون والا دا اللہ تابیری پا خوخ بانی او دا زمکی والا تابیری پا زور بانی اللہ دا ملائکی دا اللہ پا خوخ تابیر ماو تای تابیر نو پا زور بانی تابیر دا توجیه را خود دے توجیه کے نقصان دارے پا زمک کے خم دیر خلق دا اللہ پا خوخ تابیر داری دویم قول دارے چی مراد دلتا دا توان او کرہن دا دا زمک والا سو لگو دا اسمان والا سمو لگو دا اسمان والا خود طول دا اللہ پا خوخ بانی تابیری
او دزمکی والا زنی پا خوکتاوی دی نزنی پا زورتاوی سنگا مسلمان سڑے چیرے دا اللہ پا خوک بانی تاوی او دا کافران چیرے دا اللہ پا خوک زور بانی تاوی سنگا اللہ پی مرض راولی نزدے دا اللہ مرض دزان نشید پا کولی دے پا امورو تکوینیو که دا اللہ تاوی دے کن دا انسان درم قول دارے چی مراد دا توان اغا مسلمانان دی چی مسلمانان شیوی پا غیر دا جنگ کولو او د کرهن ناغه مسلمانان مراد دي چې هغه د جنگ په واسطه باندې مسلمانان شي. سرورم قولداره چې توا دا د هغه مسلمانانو سره ولګوه چې هغه د الله د رضا لپاره مسلمانان شي. او دا کرهن د هغه مسلمانانو سره ولګوه کنه چې د ایرې د لاسه د خپل ځان د حفاظت لپاره مسلمانان شي. مسلمانانو کې هم دوه قسمه یې که ځنې مسلمان مسلمانی په خوښه باندې مسلمان او زنی دا یری دا وجن مسلمان چی سکے مسلمانی نکے وی وجنی می خلق او دی اللہ تا یورو جاؤنا ورو بگردولیشی دا طول دا طول مخلوقات بیوزن اللہ تا ورو گردولیش قل آمنا باللہ وما انزل علینا دیات کے بیان دا دین دا اللہ ذکر کئی کنا مخی ویل دا اللہ دین نمانی تا دا اللہ دین کم دے آمنا باللہ وما انزل علینا دیتا دا اللہ دین ہوئی کا یہود ویل منگا دا پیغمبر ذکر نمانو دا موسیٰ و عیسیٰ نمانی ویل اعتراض دیکھاو پیغمبر با اللہ پا نبی توائی دی خلق توائی چیزا موسیٰ علیہ السلام منم عیسیٰ منم دوانا پیغمبران زمانم وا پیغمبرا ایمان میرا وڑے پلا او پاس چراغلی پمنگ بانی دسی آتما کی صورت بقرہ کی مکی تفصیل تیر شیو آل تا دسی قولو آمننا باللہ دغا نکتوا چی آل تیم ما انزل الینا ویلے دل تیم ما انزل آلینا ویلے پیغمبر بانی رازی او امت ترارسی کننزک آلینا ویلینا ویلے آیات سیوائے دا تفنن پر عبارت دے قرآن دا برن را روان دے او دا نبی پو وسیلہ بانی خلقو ترسیگی نزد که کلا علینا وی کلا علینا وی خودی دیکھ ایک سوال پیدا کی ار کلا چی خطاب نبی ترینو آمن نسی غر جمعی بیتنگ را وڑی قاسمی وی الجمع لی اظہار جلالت قد قدری دا آمن نا جمع سی غر سر پارا دا قر اظہار کار کولو دا عزت دا پیغمبر دا پاری او اللہ و تدسی خبر کئی بی ای تکلما نفسی علی دیدن الملوک مشرانو چی مشران کمی خبر کئی پا قطریقہ خبر کا مشر سیب چی کلا خبر کئی کنوی دا سی کار با اوکوی کئی دے پا خپلاوی کار با اوکو دا سی اللہ ام پل نبی تاوی دسی موائی چی آمن تو باللہ بلکی دسی وائی آمن من ایمان نوڑے فا اللہ وانے وایا پیغمبرا ایمان منگرا وڑے فالا او پاس چراغ دیدی منگتا او پاس چراغ دیدی ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام و نور ڈر پیغمبرانو تا آغا چور کلشی موسیٰ علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام و نور پیغمبرانو تا دا طرف در رب ددینا جدائی نرا ولو منگا پمین دا یو کس دے پیغمبرانو کی او نمگیو دے اللہ رو پارغال کی خودن کی وانتم به مشرکون تاسو شرک کوئی دا اللہ سر امان خدا اللہ سر شرک نہ پیدا کرو ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ نحن لہو مسلمون منگ اللہ لپار غار کی خودن کی مسلمانانی نحاذا هو الاسلام نمن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ دا اسلام نہ علاوہ چی بل قانون غالی کنن اللہ دی اس نہ قبل ہی بلی صورت ومن یبتغی غیر الاسلام دا مکی آس رہے والے گا دا اللہ قانون فریلی نو بل قانون غالی سا نکو بل قانون غالی کنن نو فلی یقبلا منہو نو اس دی نہ قبلی گی اللہ دی بی ایسا عمل نہ قبل ہی بیا بیاد کہ اللہ سخت زورن اور کیا خلقتا چھر قانون دے اسلام نالا و بالقانون غیر
وای الله دو جزاګانې ذکر کړي دا انسان د پاره چې قانون د اسلام نه مني کنه بل قانون مني نه دوه خبرې دي ولا فلن يقبل منه دویمه دا ده چې وهو فی الاخره من الخاسرین تاواني به شي کنه کله قانون د اسلام نه دی بل قانون و ابتغا کې معنا د صحیح ده ډېر کوشش کول د بل قانون دپاره او دا مسله به انشاءالله سورت مائده کې راشي تفصیلي چې د چا قانون د اسلام نه علاوه بل قانون نه آیا هغه ته مسلمان ویل کیږي که نه هغه ځای کې به راشي انشاءالله تفصیلي مسله به هلته ذکر کړو د اسلام نه علاوه چې بل قانون ته څوک قانون وایي که نه هغه ته خپل قانون وایي هغه سړی مسلمان نه شي کېدی هغه ته مسلمان ویل نه دي جایز نه څوک چې ولټی سوا د اسلام نه دینه دا دینا په ترکیب کې تمیز دی د غیر الاسلام نه د نسبت د یبتغی نه غیر الاسلام هغه څوک چې د اسلام نه علاوه بل څه وګوري په حیثیت د قانون باندې اسلام نه علاوه بل څه ته قانون وایي که دا یې سیو الله قانون دی دا یې سیار قانون دی دا د انګریز قانون دی دا د هندو قانون دی د اسلام نه علاوه بل قانون ته قانون څوک وایي او داغه د قانون په حیثیت باندې هغه ګوري فلن یقبل منه نه سبا قبول نشي د دې انسان نه هیڅ کله به تینه قبول نشي د دې انسان لیقبل منه دا هو ضمیر چا ته راځي لیقبل دا ضمیر چا ته راځي په دې ځای کې دا لیقبل ضمیر راځي کا هغه امور حسنه صالحه ورته چې کوم د اسلام سره موافق کارونه کوي هغه به مته قبول نشي فلن یقبل منه ایسبا قبول نشي د دنا دا ښه کارونه یې هم الله د دنه قبلی که ولې دا ښه کارونه یې هم د قانون د کفر د لاندې دي دې ته سوچ کول غواړي که نه کم سړی چې د اسلام نه علاوه بل قانون ته قانون وایي نه نه مونځ قبلېږي نه روژه قبلېږي نه زکات قبلېږي ولې الله د یقبل ټکې عام ویلې پدې ځای کې بعضې علما داسې معنا کوي لا یقبل معنا سره دا غیر الاسلام به تې قبول نشي دا معنا صحیح ده که نه ده ولې په غیر الاسلام کې د قبولیت د سره تصور نشته دی هغه د اسلام نه بهر خبره نو لا یقبل منه معنا نه دی دا ښه کارونه قبلېږي او نه دی دا بد کارونه قبلېږي ټول د تباه او برباد شو دې کې به یو خبره ته سوچ کې زما او ستا خو هم قانون نن د اسلام نشته که په عمل کې قانون د اسلام نه نو زما ستا عمل به نه قبلېږي نه دې کې فرق دی لږ کم خلک چې کفري قانون ته لا غاړه ږدي که نه هغه له فیصلې وړي په هغې باندې فیصلې کوي او هغه ته ښه ګوري نو د هغو عمل الله تعالی نه قبلوي او کم خلک چې دا قانون ته قانون نه وایي دغه له فیصلې نه وړي د هغې نه انکار کوي د هغه خواله نه ورځي نو الله تعالی د هغې عمل به یې قبلوي ګوري نه یقبل منه دویمه خبره داده چې دوه قسمه خلک دی ځینې خلک ټیک دی چې قانون زمونږ هم د اسلام خو نشته که نه ځکه واک د بل چا په لاس کې خو مونږ خو کوشش کوو که نه د اسلام د قانون دپاره او زمونږ عمل داسې دی لکه څنګه چې د نوح علیه السلام وسلام عمل نوح علیه السلام هم عمل د قانون د اسلام کوشش کوو که نه اگر که په عمل کې قانون د اسلام دغه هم نه الله تعالی د دې سره سره هغه له نجات ولې ورکړی و ځکه هغه د اسلام د قانون لپاره محنت کاو نو دغه شان په دې زمانه کې هم دقسې مسله وایي کم خلک چې د قانون د اسلام لپاره کوشش نه کوي که نه خلک هم پرې یاد کې بیا راځي بهی نن عامه دنیا کې چې سوچو کې که خلق د مانځه لپاره دعوت ورکوي د دې لپاره محنت شته زکات لپاره محنت شته خو د قانون خبره د قانون لپاره هیڅوک محنت نه کوي د دې خبرې لپاره نو څوک قانون د اسلام غواړي خو په انګریزي طریقه باندې غواړي د اوټ په طریقه باندې وي غواړي په دې طریقه خو اسلام نه راځي که د اسلام لپاره به محنت کوي نو د اسلام په طریقه باندې به محنت کوي او هغه صرف دوه لارې دي یو به جهاد کوي او دویم به دعوت چلی دا دوه لارې دي د اسلامي قانون د راوستلو صحیح جهاد کول صحیح دعوت کول سبب دی دپاره د قیام د قانون اسلامي دپاره
وهو في الاخره من الخاسرين. دا خلق با فاخرت کی سید تاوان یانو نه دری اولنے مزداق دری خلق سوکو یہود و نصارا وکاں آگئی بدا کار کا چر اسلام نالاو بل قانون بے کتو نور یہودیت و نصرانیت تبے قانون وکاں